د انګلستان او کروشیا د فوټبال ملي لوبډلو خپل ورستي تمرینونه وکړل. د انګلستان او کروشیا د ملي لوبډلو د نن ورځې له لوبې وړاندې په مسکو کې د فوټبال د نړیوال جام لپاره خور او ځواک خورا ډیر شوی دی. د دې دواړو ټیمونو ګڼ شمېر مینوال د مسکو سړکونو ته راووتل او د خپل لوبډلو د بریا لپاره خپل احساسات شریک کړل. موږ به لوبه وګټو او زه فکر کوم چې په فاینل کې به فرانسې ته هم ماتې ورکړو. موږ د نړیوال جام په سیمی فاینل کې یو او انګلستان لوبډله به دلته لوبه کوي. که پایله هر ډول وي دا زموږ لپاره د ویاړ ځای دی، خو هر څه به وروسته روښانه شي. خو د کروشیا لوبډلې مینوال هم د خپلې لوبډلې د هڅولو لپاره د مسکو په مهمو سیمو کې راوتي وو. هیله من یم چې د کروشیا ټیم دا لوبه وګټي. زموږ ټیم ډېره تجربه لري، که څه هم د انګلستان ټیم ځوان تکړه لوبغاړي لري، خو د کروشیا ټیم پراخه تجربه لري. بلخوا د بلجیم په وړاندې د فرانسې د ملي لوبډلې له بریا وروسته په پاریس کې پراخ جشنونه وشول. ګڼ شمېر فرانسویان سړکونو ته راووتل او د خپلې لوبډلې بریا یې ولمانځله. له شلو کلونو وروسته زه داسې فکر کوم چې دا زموږ لپاره ښه کال دی. کروشیا به د سیمی فاینل لوبه وګټي او موږ به فاینل وګټو. بریا زموږ ده. لوبه مو 1-0 وګټله. هیله من وو چې ډېر ګول نه ووهو، خو دا یو ګول هم کافي وو. اوس په فاینل کې یو او زموږ خوب باید رښتیا شي. په 2006 کال کې له ماتې وروسته دا ځل باید بریا خپله کړو، د خپل ټیم د بریا په هیله. د فرانسې پولیسو د احتمالي بریدونو د مخنیوي لپاره د پاریس یو شمېر سړکونه تړلي وو. د فرانسې ملي لوبډله به د جولای په 15 نیټه د یکشنبې په ورځ د نن ورځې له ګټونکي لوبډلې انګلستان او یا هم کروشیا سره په مسکو کې لوبه وکړي. د فرانسې یوازینی ګول د بارسلونا لوبډلې د دفاع د کرښې لوبغاړي ساموئل اومتیتی د لوبې په 1:55 دقیقه کې وواهه.